أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين سورة السجدة دیتا سورة الف لام میم السجدة دویم نوم دی سورة المزاجع دی دریم نوم دی او سلورم نومی سورة السجدة لقمان مخکی سورة لقمان نو اغا اللہ تسجدہ وکڑا د قران کریم 23 نمبر په نازلې دلو کې 75 15 او یایم نازل شوه د مخکې د سورۃ الطور نه بعد المؤمنون مخکې سورۃ کې په عقلی نقلی دلایل او په شرک باندې لقمان سے رد وکړ چې شرک لوی ظلم دی نو په دې سورۃ کې اوس د مشرک او د موحد په منځ کې فرق الله بیانوي په دنیا کې فرق شته په دوانو کې او په آخرت کې فرق شته مقصد د صورت فرق بین الحال المؤمنین والمشرکین د مؤمنانو او د مشرکانو په حالت کې الله فرق کوي شپاړسم آیات کې به دا دعوی ماخذ راځي الف لام میم اللہ پویگی پا مانا دے حروف تنزیل الکتاب را لیگل دے کتاب لا ریب فیہ پا دے کی شک نشتے من رب العالمین دے طرف دے رب العالمین نا صدق دے قرآن قرآن رشتینے کتاب دے شک پا کی مکوئی چی اللہ برا لیگلے کبھی نئی پا دے پیغمبر اللہ نازل کرے دے پیغمبر دے زان نا ندے جوڑ کرے ام یقولو نفترا بلکہ دا کافران وی افترا ہو دا قرآن دے پیغمبر دے زان نا جوڑ کرے دے دا دا دخپلی خبری دی دا تنزیل من رب العالمین نه دی الله نه دی نازل کړي الله فرمای بل نا پیغمبر د ځان نه نه دی جوړ کړي بل هو الحق بلکې دا قران حق دی من ربک استاد رب د طرف نه راغلی دی لتنذر قوما دې د پاره چې تیار ورکی په دې قران هغه قوم ته ما اتاهم من نذیر چې نه دی راغلی هغوی تیار ورکون کې من قبل کستانه مخکې لعلهم يهتدون دې د پاره چې هدایت مند کی قران کریم حق کتاب دې د پاره راغې چې د څه خلکو تیار بیان کا چې تا نه مخ کې دلته دوی ته پیغمبر نو راغله په مکه کې د نبی علیہ السلام نه مخ کې الله بل نبی مکه والا او ته نو را لېګل الله الذي الله هغه ذات ته خلق السماوات والارض چې پیدا کړ اسمانونه او ځمکه او ما بینهما هغه چې د دې دوانو په منس کې دی فی سته ایام په اندازه د شپږ ورځو کې ثم استوى على العرش به الله برابر شو په عرش باندې ما لكم من دونه من ولي نشته ستاسو دپاره د الله نه سوا څوک بچ کوون کې چې د عذاب مصیبت تکلیف نه تاسو بچ کی ولا شفیع نه سفارشی افلا تتذکرون نو تاسو نصیحت نه قبلوي نصیحت اومنئ
د الله قدرت ته وګوري اسمانونه او ځمکه دا د شپږو ورځو په اندازه کې پیدا شو بیا الله په عرش برابر شو د الله نه بغیر ګورې ستاسو څوک سفارشي بچ کوونکی نشته یدبر الامر عقلی دلیل بل راوړي الله انتظام کوي د ټولو کارونو من السماء د اسمان نه الى الارض تر ځمکه پورې د اسمان نه والا ځمکه پورې د انتظام الله کوي الله کارونه کوي او کارونه را لېږي ثم يعرج اليه بیا ورخیجی الله ته دغه کارونه فی یوم په یو ورځ کې کان مقداره الف سنه چې د هغې اندازه زر کاله ده مما تعدون د هغې نه چې تاسو شمارئ الله انتظام کوي د یو کار په باره کې امر راولېږي چې دا کار دې وشي هغه امر د الله ځمکې ته راشي بې ته وخیجي په یو ورځ کې خو زمونږ په اندازه زر کاله دي د انسانانو په حساب کې د ځمکې نه اسمانه پورې مزل 1500 کاله دی 1500 د یو طرفه او 1500 د بل طرفه زر کاله شو دا زر کاله چې په مونږه تیریږي د الله امر په یو ورځ کې زیرا ځي په سکندونو کې زیرا ځي او زمونږ به پکې زر کاله په دې تګ را تک کې ولګي د الله خبرې چې راځي او خېږي کارونه چې راځي او خېږي دا په یو ورځ کې کیږي د ورځې نمزر د ملتونو نمزر کیږي ذالک دغه ذات عالم الغیب خبر دی په پټو او شهادت او په ټولو ښکارو څومره چې پټ شي زونه دي ار غیب چې دی الله په عالم الغیب دی الله ته خبر دی العزیز الرحیم الله زور ور ذات مهربان الذی احسن کل شیء اغه الله چې ورکړی دی خیسته هر شی ته خلقه د هغه جوړخ او پیدایش الله هر شی په خپل جوړخ کې خیسته پیدا کړ انسان په دې ترتیب خیسته دی حیوانات په هغه ترتیب خسته دي او بوټي په خپل ترتیب جوړخ کې خسته دي وبدا خلق الانسان شروع کو پیدایش ته انسان الله من توین اند خټونه د خټونه شروع شو ثم جعله به وګرځو نسله نسل داغه من سلاله داغه ټینګ راخ کله شو من ما اند ابونه مهین ان چسپکی دي نسل د ټینګ اوبونو تفینا چې سپکې دي انسان او تسپک ګوري خلق ته ځان ساتي دا غینه انسان پیدا کیږي ځکه سپکې وته وي د انسان کې کبر ډیر زیات دی غرور مستی نخری الله او ته فرمایي لږ ځان ته وګوره ته د سنه پیدا یې ثم سواه بیا الله برابر کده انسان بنی آدم ونفخ فیه من روحی الله وروپو که په ده کې روح د خپل امر نه د الله په حکم په انسان کې سا واچولې شي وجعل لكم السمع الله جوړ کړی دي ستاسو لپاره غوږونه والابصار والافئده والافئده سترګې او زړونه دا د هدایت لارې دي غوږونو حق واورئ په سترګو حق ووینئ او په زړه باندې ومنئ سوچ پې وکئ قليلا ما تشكرون لك بتاسو كي اغدي چي ده الله شكر ادا كاي وقالو دوی بويل اذا ضللنا من چي كلا ورخ في الارض پزمك كي ائنا لفي خلق جديد ايا بمن ب پنوي پیدائش كي بیا پیدا ش زمك كي ورکی دل دا مانا چ من گمڑو شو ب قبرونو كي زمنگ اڈو كي وغخي ورکی شي ختم شو نيستو نابود شو ځکه په قبرونو چې ډیر وخت تیر شي قبر مرک شي او انسان مرک شي مشرکانو به ویل په دې ځمکه کې چې موږ ورک شو یعنی خخ شو په قبرونو کې موږ به الله په نوي پیدایش کې بیا را پیدا کی نه به معنی لدا خبره بلکې دوی بلقاء ربهم په ملاقات د رب دوی سره چې دی کافرون کافر دي الله سره ملاقات مخامخ کېدل پیشي دیدن د الله نه مانی قل ورته وایا یتوفاکم سا اخلی تاسو نه ملک الموت الذی ملائک د مرگ هغه وکیل بکم چې په تاسو مقرر دی ملک الموت په تاسو مقرر دی هغه تاسو نه سا اخلی مخکې قران کریم فرمایلی چې زمونږ د ده سره نور ملائک هم مرګری دي ان رسولنا زمونږ ملائک د ده سره نور مرګری دي خدای مشر دی قران کریم دته ملک الموت وی په حدیثو کې مده نوم ملک الموت ته او دا کوم نوم چې مشهور دی عزرائیل علیه السلام نو دا په حدیثو کې نه دی راغلی دا د تاریخی خبره ده نو هغه نوم
چې هغه په قران کې راغلی دی هغه ملک الموت دا د مرگ فرشته ده د مرگ ملائک دی د بارانونو خپل ملائک د ارس خپل دا د مرگ مقرر ملائک هم دا دی ثم الى ربكم ترجعون بیا به تاسو الله له ورشئ چې روح د نوالي د الله مخې ته به ورځئ ولو ترى كثرت طالدل اذ المجرمون كلا تب مجرمان ناكس رؤوسهم خكتكدي ويسرون عند ربهم ده الله په دربار کې سرکوزي تټسترګي ملامت خجالت بناست ربنا ويب يا زمنګ رب ابشرنا منګ ولید قیامت وسمعنا وامورید اوس من پسترګو قیامت ولید ور سم واورید اوس پورې منګ نو ولیدل نو فرجعنا من واپس کا دنیا تا نعمل صالحا من بنے کملو نو لگ یوم قبیارا کا ان موقنون و زمنگ یقین پ قیامت شتا مخ کی نہ من وسو یقین مشتا زک وی لید ولو شئنا اللہ فرمائی کمن غختل لا اتینا کل نفس ورکڑے بم و ہر نفس تہ خدا ہدا اغه ہدایت اللہ دسم کولش ار نفس تہ ہدایت ورکڑے و وزورا طول با مسلمانان وے دنیا کی با یوم کافر نوے اللہ جہنم پیدا کرے دے امتحان جوڑ کو پا دنیا کی چی ایمان دا ارچا خپلا پا خوخش وزور ندے ولیکن حق القول لیکن پورشو لفیصلا دا عذاب منی زمان لأمل انا دا کوم با جہنم جہنم من الجنة والناس اجمعین دا پیریانو دا انسانانو طولونا دا اللہ فیصلہ پورا دا دا چې جهنم به د پیریانو انسانانو نه ډکیږي فذوقوا دوی چې جهنم ته لاړ شي نو دوی ته به ویل کېږي خوند والی بما د عذاب نه په دې وجه نسیتم لقاء یومکم چې تاسو هېر کړو ملاقات ستاسو د ورځې هاذا چې دا دا د دې ورځې ملاقات تاسو هېر کړو قیامت هم نه منه انا نسیناکم منګ تاسو هېرو الله بتا سهیر کی په جهنم کی په الله اریدل ناراضی و هیرول دا معنا چې الله بدوی روبا سین ته پوش به نه کوي و ذوق عذاب الخلد خوند والی دا هغه عذاب نه چې هغه د همیشه والی عذاب دی بما کنتم تعملون زکه چې تاسو عملونه د غلط او د کفر انما یؤمن بآیاتنا الذین یقینا ایمان راوړي زمنګ پایاتونو هغه کسان اذا ذکروا بها کله چې دوی ته په دې باندې نصيحت بیانېږي خروا نو پریوزي سجدا الله ته سجده وکي مؤمن دې سه مؤمن دې چې کله قران اوري نصيحت وته کېږي الله ته سجده وکي وسبحوا بحمد ربهم پاکي وي د الله د صفاتونو سره سبحان الله الحمد لله وهم لا يستكبرون او دوی ځان لوی نه ګڼي د الله د عبادت نه د سجدو نه د بندګۍ نه عبادتونه ډېر کوي سجدہ تتجافى جنوبهم عن المضاجع لریکیږي د دوی اړخونه عن المضاجع د بسترونا يدعون ربهم دعاګان غواړي د خپل رب نه خوفا وطمعا پیر او پتما
ومما رزقناهم ينفقون دا اغه مالونو نه چې موږ دوی ته ورکړی دي د الله په لار کې خرچ کړي. د مؤمنانو صفات سجده کوي الله ته او لری شي د دوی اړخونه د بسترونه د شپې دا ډډه د بسترې نه راجدا شي. بستره پریدي، بیټ پریدي، کمبل پریدي، بسترې نه راجدا شي، مانځه ته راپاسیږي، تهجد ته ودرېږي، دعاګانې وغواړي، د الله نه یریږیم او تمې هم دای چې الله به قبول کړي. دعا به په تمه غواړي، په یقین چې الله یې قبلوي. د الله په لاره کې چې الله سه مال ورکړی دی هغه هم خرچ کوي. فلا تعلم نفس، نه پوهېږي هیڅ یو نفس. ما اخفی لهم من قرة اعین، چې څومره پټ ساتلی شوي دي دوی دپاره د یخوالي د سترګو نه. جزاء بما كانوا يعملون، دا بدله ده د دوی د خسته عملونو. زیره انسان تا ته پته نشته چې څومره نعمتونه الله تعالی پټ ساتلی دي په جنت کې تیار کړی دي. ستا به په سترګې یخې شي. دا الله داسې جمله وفرمایله چې سترګې به دې په یخې شي، ټول نعمتونه په کې راله. سترګې د الله په دیدار یخېږي، الله ته به وګوري. سترګې په حورو باندې، په نعمتونو باندې، پیغمبرانو سره په ملاقات باندې، نو ټول نعمتونه په دې یو جمله کې راګیر شو. افمن کان مؤمنا، نو آیا هغه څوک چې مؤمنی، کمن کان فاسقا، دا کېدلی شي په شانته د هغه چا چې فاسقی. لا یستوون، نه دي برابر. ځکه د سورت دعوه او مقصد هم دا و چې الفرق بین حال المؤمنین والمشرکین، فرق بیانی د مؤمن او د مشرک حالت ته یو بل نه ډیر جدا دی. مؤمن او فاسق په دنیا کې هم نه دي برابر. په دنیا کې یو ته مؤمن وای بل ته فاسق، په آخرت کې به یو جنت ته ځي بل جهنم ته. اما الذين آمنوا، نو هغه کسان چې ایمان راوړی دی، وعملوا الصالحات، او نیک عملونه کوي، فلهم جنات المأوى، دا هغوی دپاره جنتونه دي د اوسېدلو دپاره. فنزلا ملمستیا، بما كانوا يعملون، زکه چې دوی عملونه خسته کړو. و اما الذين فسقوا، هغه کسان چې فاسقان او نافرمان دي، فمأواهم النار، زید وسیدلو د اغوی وور او جهنم شو. کلما ارادو، کلم چې دوی اراده وکړي، ان یخرجوا منها، چې وزي د وور نه، اعیدو فیها، واپس پکړی شي په دې وور کې. دوی به ډیر کوشش کوي چې د وور وضو وضو، خو الله به بیرته ور واپس کی، ورو به ګرځي. وقیل لهم، دوی ته به وویل شي، ذوقوا عذاب النار الذي، وسکی هغه عذاب د هغه وور، کنتم به تکذبون، چې تاسو د هغې نه انکار کوو، تاسو دروغجن ګڼه، دروغ د تخکاره کېده. ولنذیقنهم، ضرور به موږ دوی ته ورکو، من العذاب الادنى، اغ عذاب چې نږدې دی، دون العذاب الاکبر، مخکې د لوی عذاب نه. دینه مراد د دنیا عذاب، عذاب ادنا. په دنیا کې به پی عذاب راځي د عذاب اکبر د اخرت نه مخکې، یا د عذاب ادنا نه وال عذاب قبر. موږ به دوی له ورکو، من العذاب الادنى، نږدې عذاب چې عذاب قبر دی، دون العذاب الاکبر، مخکې د عذاب لوی نه چې قیامت دی، د هغې نه مخکې عذاب قبر د دوی د پاره شته. لعلهم یرجعون، دې د پاره چې راوګرځي د ګناهونو نه الله ته. ومن اظلمو، څوک دې ډېر لوی ظالم، ممن ذکر بآیات ربه، د هغه چا نه چې نصیحت ته بیان شي د الله د آیاتونو، قرآن ته بیان شي، ثم اعرض عنها، بیا مخ واړی د هغې نه، د ده نه بل غټ ظالم نشته. انا من المجرمین منتقمون، یقینا موږ د مجرمانو نه انتقام او بدل الو. دغه لوی مجرم دی چې قرآن نه مخ اړی او قرآن نه مني، قرآن ته بیانېږي. ولقد آتینا موسی الکتاب، دلیل نقلی د موسی علیه السلام نه راوړي، موږ ورکړو موسی علیه السلام ته کتاب تورات. فلا تكن في مريه، تمکیګه په شک کې، مل لقائه، د ملاوې دلو د اغنه، او جعل الله هدن، او دې مونږ ګرځولې هدایت، لبنی اسرائیل، د پاره د بنی اسرائیلو. موسی علیہ السلام تم کتاب ورکه، مکیګه په شک کې، مل لقائه، د اغد ملاقات نه، معنا سده لقاء
ملاقات ته ویل کیږي. د هی ضمیر چا ته راجع دی؟ یو قول دا دی چې موږ موسی علیه السلام ته کتاب ورکړو لقاء په معنا د تلقی قبلولو ته وایي. نو مکه گته په شک کې من لقائه من تلقی موسی الکتاب، موسی علیه السلام خپل کتاب قبول کړ، وای بس ته پکې شک مکه و کتاب خپل قبول کړ. دویمه معنا مکه گ په شک کې من لقائه، لقاء په معنا د ملاقات، د ملاقات د دنه مع ربه د رب سره، د الله سره ملاقات په کوئی تور کې کړی دی. درېمه معنا مکه گ ته په شک کې من لقائه، د ملاقات ستانه چې د سره د کړه دی په معراج کې، د معراج په شپه نبی علیہ السلام د موسی علیہ السلام سره ملاقات کړه دی، نو دې کې شک مکه واغه ملاقات سیو. د درې ترجمې دي دلته. وجعلنا منهم ائمه، و مې ګرځول په دوی کې امامان، مشران بنی اسرائیلو کې د دین امامان، يهدونا خلقو ته بیانو به امرنا زمنګ دین، دین به خلق ته بیانو. دس امامان نیکان خلق پکې الله پیدا کړ. لما صبرو کله چې دوی کې صبر راغی، وکانو بی آیاتنا یوقنون، او زمونږ په آیاتونو باندې یقینم کو. بنی اسرائیلو کې الله لوی لوی امامان د دین ائمه مشران پیدا کړ، دین به بیانو د دوو کارونو د وجنه، صبر او یقین. محافظ ابن کثیر رحمه الله دلته فرمایي بالصبر والیقین تنال الامامه فی الدین. کم انسان کې چې دوه صفاتونه رااله، صبر په کې ډیرو، د الله په وعدو، په دین، په احکامو یقین پوخو، الله یې په دین کې مشر کې، د دین پیشوایی کې، الله بیا د دنه دین خورایي. ان ربک هو یفصل بینهم، ستا رب فیصله کوي د دوی په منځ کې، یوم القیامت، د قیامت په ورځ، فیما کانوا فیه یختلفون، په هغه څه کې چې دوی په څه کې اختلاف کړی، د دې اختلافاتو فیصلې به الله کوي چې څوک په حقه او څوک په ناحقه. اولم یهد لهم، آیا نه د ښکاره شوي دوی ته کم اهلکنا من قبلهم، دمکی ورکی تخفیف، چې څومره هلاک کړي دي د دوی نه مخکې موږ، من القرون، پیړۍ پیړۍ خلق الله هلاک. یمشون فی مساکنهم، دوی زیرا زید اغوی پا کورونو که، دا عادیانو، سمودیانو، کندرات کورونو با دی مکیه والا اولی دل، تلر اتلر با پی شام تا چی بطل ناغین عبرت والا. این فی ذالک لآیات، پا دی که دلیلو ندی، افلا یسمعون، دوی ولی دا دین ناوری، اولم یرو، نور عقلی دلیلو ندوی، نگوری انا نسوق الماء، من اوببوزو الى الارض الجرزی، اغزمک شار بنجر تا، وچ از مکه د شاړه چې بوټه پې نه کیږي، الله اوبه ورولي، باران پیوشي، د خوړونو اوبه ورتا ویشي، د نیرونو اوبه ورشي. فنخرج به زرعا، راو باسو د باران د اوبو په ذریعه فصلونه د اغه زینه. تاکل منه انعامهم، چې خوري د اغه نه د دوی ساروي، و انفسهم د دوی ځانونه، میوه دوی وخوري، واخه گیاګانې بوس اغه حیوانات خوري. افلا یبصرون، دوی نګوري. نو د دین عبرت دا راووت، و چې زمکه الله اوبو ور وستي، بوټي پکې پیدا شو، مړه انسانان به الله د قیامت په ورځ راجوند کی. ويقولون، او کافران وای، متى هذا الفتح، دا فیصله به کله راځي د قیامت، د فیصلې ورځ. ان کنتم صادقین، اے مسلمانانو، پیغمبرانو، کتا سرشتیا وای، قل ورتوا يوم الفتح، ورز د فیصله چې د لا ينفع الذين كفروا ايمانهم، فایده به ورنکی کافرانو ته ایمان، د فیصله ورز شراله د قیامت، بیا که څوک الته ایمان راوړي، الته ایمان فایده نه ورکي، کلمه فایده نه ورکي، توبه فایده نه ورکي، پیمانتیا فایده نه ورکي. ولا هم ينظرون، نه دوی ته الله مهلت او انتظار کوي، ټیم هم نه ورکي، صبر الله چاته نه کوي. فاعرض عنهم، د دوی نه مخ واړوه، الله فرمایي وانتظر، او د دوی انتظار کوا، انهم منتظرون، دوی انتظار کوي. تا
ته انتظار کو په دوی به عذاب راشي او دویم انتظار کوي د خپل انجام چې انجام به د دوی تباه شي.